𝐵𝑠𝑚𝑖𝑙𝑙𝑎ه الرحمن الرحیم. Dear student, لکه څرنګه تاسو ته پته ده چې مونږه بزنس انټيليجنس کورس ډپارټمنټ اف ساينس اینڈ ټیکنالوژي ان انفارمیشن ټیکنالوژي ګورنمنټ اف خیبر پختونخوا په تعاون سره سٹارټ کړی و. مونږ لا دا کورس د 𝐾𝐵 𝓵𝓪𝓂 په تعاون باندې ډیزاین شوی دی. نو راځئ چې مونږ د خپل کورس کنټینیویشن د مخکې د نیکسټ ټاپک نه وکړو. نو دلته موږ سره زه به اوس تاسو ته ایکسپلین کوم چې په بزنس انټيليجنس پوینټ اف ویو سره موږ سره ډیټا سورس یا ډیټابیس دا موږ سره مطلب د کوم ځای نه ډیټا سورس څه شي ته یي ډیټابیس څه شي ته یي. نو زه به ډیفینیشن د ډیټا سورس لراشم. موږ ډیټا سورس ډیفاین کولای شو چې ا ډیټا سورس از any location or system from which data comes. It can be a database, it can be a file, it can be a spreadsheet, it can be an API, it can be a sensor data or any place where data is stored or created. کوم بیا ریل ورلد اگزامپل وکړو د ډیټا سورس ولا نو موږ سره ویب API لکه چې کومه موږ سره د ویدر ډیټا ده. د دغه نه علاوه کوم وکړو CSV فایل چې کومې موږ سره وی مختلف قسم د سټوډنټس کورس پکې وي یا مختلف قسم یو انوینټری منیجمنت سیستم دی یا مطلب موږ سره یو کسټمر سیستم دی په کې چې کومه ډیټا وي نو موږ په CSV فایل کې سٹور کولای شو یا موږ سره د ایکسل چې کوم سپریډ شیټ وي دا موږ سره کې دی شي پوسیبل دی چې دا از ډیټا سورس استعمال شي. دغه نه علاوه موږ سره موبایل چې کوم ایپس ریکارډ دي دا استعمال دی شي از ډیټا سورس. دغه نه علاوه چې کوم موږ سره ټمپریچر او د GPS ډیټا چې موږ ورته سنسر ډیټا یو دا موږ سره چې کې دی شي دا ډیټا سورس کې دی شي. اوس کومه وکسو نو موږ سره نورمالي په سٹارټ کې وکسو نو ډیټا سورس دویم چې شی ډیټابیس دی. که زه راشم د ډیټابیس تاسو ته ډیفاین کوم نو موږ ویلی شو چې ا ډیټابیس از ا structured collection of data organized so that it can be easily accessed, managed and updated. It oftenly use table, record and field to store information efficiently. نورمالي موږ ویلی شو چې structure کوم کلیکشن وي په organized manner کې د ډیټا والا چې د ارګنایز مینر کې ډیټا سٹور کېدل موږ سره وی دي چې شي د پوره ایزیلی اکسس شي منیج شي اپډیټ شي. نورمالي په ډیټابیس کې چې کومې موږ سره ریلیشنل ډیټابیس ته ډیټابیس مختلف ټایپس دي. ریلیشنل ډیټابیس کې موږ سره ډیټا په ټیبل کې ان د فارم اف ریکارډ کې یا په فیلډ کې موږ سره انفارمیشن چې شي کېږي دا سٹور کېږي. مختلف قسم اگزامپلز دي موږ سره د چې شي د پوره د چې کوم ډیټابیس ته لکه موږ سره مختلف قسم DBMS دي چې په کې موږ ډیټابیس کریټ کولای شو لکه MySQL DBMS شولو Oracle شولو یا SQL سرور شولو چې موږ ورته MS SQL Microsoft SQL سرور هم یو یا دا نه علاوه چې کوم موږ سره PostgreSQL دی یا SQL Lite ته یا MongoDB چې کوم دی عام موږ سره یو نون ریلیشنل DBMS دی. نو دا مختلف ټایپس دي موږ سره د چې شي لپاره د ډیټابیس لپاره. نو هوپفولي چې په دغه کې به تاسو ته ډیټابیس او ډیټا سورس د دواړه کلیر شوي وي. اوس موږ که وګورو موږ غواړو چې موږ ایکسپلین کوو چې دوه قسمه موږ سره چې شي ډیټا سورس دي چې یو ته موږ انټرنل ډیټا سورس یو او دویم ته موږ یو ایکسټرنل ډیټا سورس. نو انټرنل ډیټا سورس نورمالي موږ سره که تاسو دغه نامې ته وکسو نو دغه نامې نه موږ سره پته لګي چې کله په یو ارګنایزیشن کې مطلب دا هغه انټرنل مختلف قسم چې کوم مطلب د ډیټا جنریټ کیږي په ارګنایزیشن کې انټرنلی په مختلف فارمیټس کې او هغه ډیټا به موږ سره استعمال شي په مختلف پروسیسینګ کې نو یا په مختلف بزنس انټيليجنس کوم مطلب موږ سره انسایټس دي نو دغه موږ انټرنل ډیټا سیټس انټرنل ډیټا سورس. اوس کومه پراپرلی دا ډیفاین کوو نو موږ ویلی شو چې انټرنل ډیټا سورس از ا سورس which is generated within an organization یا موږ ویلی شو چې which is collected through daily business operation inside an organization. په دغه کې موږ سره رادرومي د سیل ریکارډ د امپلوي ډیټا یا فاینانشل ریپورټس یا مختلف قسم اپریشنل ډیټا دا ټول موږ سره په چشي کې رادرومي دا په انټرنل ډیټا سورس کې رادرومي. دغه نه علاوه موږ سره چې کوم انټرنل ډیټابیس یا ERP سیستمز کې چې کومه ډیټا سٹور کیږي هغه موږ څه ویلی شو هغه موږ یو انټرنل ډیټا سورس. نورمالي موږ سره چې کومه انټرنل ډیټا سورس وي دا ویل سټرکچرډ وي او ویل ارګنایزډ وي.
د څه شي لپاره چې دا موږ سره دغه لپاره وي چې موږ سره دا انیبل کی شور کی انشور کی ایزیلی اکسیسیبل او دغه نه علاوه موږ سره اتورایزیشن د څه شي ولا دغه ډیټا د لپاره موږ سره اتورایزیشن ریکوایرډ شي نو یغه لپاره موږ سره دغه موږ سره یو مینینګفول سټرکچر کې دا راغلی وي دغه نه بعد موږ ویلې شو چې کومه انټرنل ډیټا وي دا مور ریلایبلز وي دا اکوریټس وي اورګنایزیشنل ډیسیژن میکینګ ډیر په ښه انداز کې موږ په څه شي باندې اخیستی شو په انټرنل چې کومې موږ سره ډیټا سورس وي دغه نه علاوه موږ سره چې کومه انټرنل ډیټا سورس وي نو دا موږ سره فریکوینټلی اپډیټ کیږي په ریل ټایم کې دا موږ سره په لوور کاست کې موږ چې شي کولای شو مینټین کولای شو ایگزیست کیږي موږ سره دا موږ سره های لیول چې کوم ډیټا کنټرول وي اونرشپ وي په انټرنل ډیټا باندې دا موږ سره انشور کیږي پرفارمنس مانیټرینګ کې موږ سره انټرنل ډیټا سورسز استعماليږي دغه نه علاوه چې کوم انټرنل ریپورټینګز وي اډیټ وي په کې موږ له سپورټ د انټرنل ډیټا سورس راکړي مختلف قسم سټریټیجیک پلانینګ چې کیږي په کې موږ له هیلپ راکړي دغه نه علاوه موږ ویلې شو چې مختلف قسم کسټمایز سپیسیفیک اورګنایزیشنل نیډ عامي موږ سره فولفل کوي د انټرنل ډیټا چې کوم سورس وي دغه نه علاوه موږ سره انټرنل سکیورټي او مختلف قسم چې کوم پرایویسیز دي هغه په انشور کېدو کې موږ سره ریکوایرډ د چې انټرنل ډیټا سورس اوس که موږ ایکسټرنل ډیټا سورس په ډیټیل سره ایکسپلین کو نو موږ ویلې شو چې ایکسټرنل ډیټا سورس originate outside the organization data that is generated outside the organization نو ته موږ internal external data source یو اوس ایکسټرنل ډیټا سورس موږ سره په تھرد پارټي پرووایډرز چې کوم وي هغه په تھرو باندې موږ دا کلیکټ کوو په دغه کې موږ سره انکلود کېدای شي ګورنمنټل ډیټا نه علاوه مارکیټ چې کوم مختلف قسم ریسرچ ریپورت دي سوشل میډیا ډیټا مختلف قسم اکونومکس چې کوم موږ سره انډیکیټرز وي دا ټول موږ سره راځي په چشي کې دا په ایکسټرنل ډیټا کې نورمالي موږ سره چې کومه مطلب ایکسټرنل ډیټا وي دا موږ د ویب سایټ په تھرو باندې د پی آی په تھرو باندې او د مختلف قسم آنلاین ریپورت په تھرو باندې موږ شي کو دا موږ ایکسس کوو نورمالي دا موږ سره پوسیبل ده چې دا سټرکچر وي پوسیبل ده چې سیمی سټرکچر او دا پوسیبل ده چې دا موږ سره ان سټرکچر وي نورمالي موږ سره چې کومه ایکسټرنل ډیټا وي دا موږ فیسیلیټیټ کوي چې موږ انډرسټاند کو د مارکیټ مختلف قسم چې کوم سټریټیجیک پلانز وي یا د مارکیټ چې کوم ټرندز وي هغه کې موږ لغرا کوي هیلپ را کوي دغه نه علاوه دا موږ فیسیلیټیټ کوي یا دا موږ هیلپ کوي چې موږ کمپټیټیو انالیسس دی اورګنایزیشن د مارکیټ سره وکړو دغه نه علاوه مختلف قسم د کوالټي ویریشن لپاره دا ډیټا موږ سره استعماليږي دا یوزولي اپډیټ کیږي په یو فکس انټرول نه بعد مطلب دا ریګولرلی نه اپډیټ کیږي بلکې دا یو فکس انټرول نه بعد نورمالي سبسکرپشن فی چې کوم وي د موږ سره په دغه کې ریکوایرډ وي دا هایم کې دی شي دا کمم کې دی شي دا ډیپند کی د ډیټا په نیچر باندې موږ سره لیمیټډ اکسس وي دغه ډیټا چې کومه ډیټا مطلب دا په دغه باندې چې کومي موږ سره مختلف قسم چینجز پکې موږ کو په دغه باندې موږ ته لیمیټډ مطلب اکسس وي دغه نه علاوه موږ له دا هیلپ را کوي په مختلف قسم بنچمارک ډیولپمنٹ کې په ډیسیژن میکینګ کې چې کله موږ غواړو چې موږ په براډر سنس کې ډیسیژن میکینګ وکړو نو په کې موږ له دا شی را کوي دا موږ له فیسیلیټي را کوي دغه نه علاوه کلم چې موږ دا ډیټا یوز کوو چې کومه موږ سره ایکسټرنل ډیټا سورس نه ایکسس شي یا مطلب موږ په یوز کې راولو دا موږ سره ریکوایرډ وي چې موږ ویلیډیټ کو بیفور یوز نه دغه نه علاوه موږ سره د مختلف قسم لیګل او ایتیکل ریسټریکشن هم په دغه ډیټا باندې وي نو په دغه لیکچر کې موږ کوشش وکړو چې ډیټا سورس هم ایکسپلین کړلو ډیټابیس هم ایکسپلین کړلو بیا انټرنل ډیټا سورس او ایکسټرنل ډیټا سورس دغه دوه کمپیریټیو انالیسس موږ وکړو نو هوپفولي چې تاسو ته به دا کلیر شوی ان شاء الله کنټینیویشن به د موږ کو په چشي کې په نیکسټ کلاس کې فلحال به زه دا په دوزه کې سټاپ کوم کایندلی تاسو دا موږ سره مطلب سبسکرایب کې موږ چینل لایک کې کمنټس وکړئ اټلیست دا شیر کوئ څه پازیټیو کمنټس پکې تاسو ته سجیشن وي نو موږ به کوشش کوو ان شاء الله چې مطابق تاسو ته پکې زه امپروومنت راولم جزاک الله خیر